بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو یو غزل در سره شریکوم او ستاسو ټولو مینوالو به ډېر زیات خوښ شي. مونږ خو کړې د اکثر جواري کله د زړه او کله د سر جواري. مونږ خو کړې د اکثر جواري کله د زړه او کله د سر جواري. جانان په هر یو دو کې وي ګټه کړې، جانان په هر یو دو کې ګټه کړې، هغه کوي څه په هنر جواري. شیخ خو خیار دی اخوا دی خوا کوي، شیخ خو خیار دی اخوا دی خوا کوي، مونږ خو یې کړو په یو نظر جواري. څومره ارزان یې پښتانه وبایلل، څومره ارزان یې پښتانه وبایلل، ملا کوله په منبر جواري. ورته مو راوسته بېګیري ملا، ورته مو راوسته بېګیري ملا، راته یې ټوله کړه د پیغور جواري. مونږ تاوان وي پکې کړی مدام، مونږ تاوان وي پکې کړی مدام، کله چې کېږي په ګودر جواري. هغه خندا او ما زړګی ایښی و، هغه خندا او ما زړګی ایښی و، بس دغه وه د ستمګر جواري. د بونیر پیغله یې سرتوره کړله، د بونیر پیغله یې سرتوره کړله، او چې کېدله په رانیکوټ جواري. د بونیر پیغله یې سرتوره کړله، او چې کېدله په رانیکوټ جواري. بهار بزان او کترې ګل وستایي، بهار بزان او کترې ګل وستایي، دلته خو ژوند د سراسر جواري. او وایي چې یار چې په مخ د زلفو تار پرېږدي، او نمازغه به د خود بیخي کار پرېږدي. یار چې په مخ د زلفو تار پرېږدي، نمازغه به د خود بیخي کار پرېږدي. په دغسې مینه خو دې اور پورې شي، په دغسې مینه خو دې اور پورې شي. یار چې د یار دپاره یار پرېږدي، چې شاه زلمي ته دماکو خړل، چې شاه زلمي ته دماکو خړل، پیغلې به خامخا سینګار پرېږدي. ډېرو ملګرو ته د ځان نه ګران یم، ډېرو ملګرو ته د ځان نه ګران یم، او دا ځینې ځینې راته لار پرېږدي. خدای خو دې تا دې لیوني له ورکړي، خدای خو دې تا دې لیوني له ورکړي، چې لیوني د ګوتو شمار پرېږدي. خوښه یې د هر څه چې کوي، خوښه یې خپله د هر څه چې کوي، خو ما اتل دې په کلار پرېږدي. یو بل غزل دی وایي چې که پزل د جنت وي جنتي یمه، که پزل د جنت وي جنتي یمه، او دا به ووایم چې څومره قسمتي یمه. که پزل د جنت وي جنتي یمه، او دا به ووایم چې څومره قسمتي یمه. که په عدل فیصله کړې پاکه ربه، که په عدل فیصله کړې پاکه ربه، او بچ په نشم د نیلام په اور ستی یمه. خپل عرض له به مې شپه شو ګیروله، خپل غرض له به مې شپه شو ګیروله، او ستا یادونه غافله وه او غفلتي یمه. شپه به تیره د دنیا په وسوسو شوه، شپه مې تیره د دنیا په وسوسو شوه، موږ له کاله پاسېدی بیا زه وختي یمه. ته پابند په شریعه شه اتله، ته پابند په شریعه شه اتله، او هله ووایه د رسول زه امتي یمه. او وایي چې دا کار د سیاست دی، وایي چې زه د وادو درانه پنډونه تړم، د تشو شګو ناشنا پلونه تړم. زه د وادو درانه پلونه تړم، د تشو شګو ناشنا پلونه تړم. څومره وادې چې د پکار وي اشنا، څومره وادې چې د پکار وي اشنا، تاله به غټ غټ بارونه تړم. د ټیپرو نه ارزانې دي وادې، د ټیپرو نه ارزانې دي وادې، تا ته څوک وایي چې ګرانې دي وادې. وبشي خیر دی ته څه پروا ونه کړې، وبشي خیر دی ته څه پروا ونه کړې، که پوهېږي ښې اسانې دي وادې.